موبایل کا نا اور ایک بول ڈر خبل اوی او واچ اور بل کیا مڑی کی نزین چکا اور لائک بول رو گڈ سے مسئلہ بھی نہیں ایک بول کم یو ایک بول تا میں گومے پرس کم فاروق تای فاروقو مونږه دا ډیم دا دی بارونی ڈیم دے کم سے کم چیز لے مونگ راون شو ہے دے دغه ورزو کې د دغه په ډېر زیات صفاوی مونږ پر دې خلک دی شي ډېر شنی وی کنه نو دغه وجه دا چې بارون شوی نه دی کم کا چې د بارون ډیم دی بارون وګورو شنو هغه خړی وی نو دلته کمی بچ سٹور کیږي هغه هم خړی وی خو دغه ورزو کې دغه وب ډېر زیات صفاوی تو سی لبے خوری داغا خلق ہم رو غلی دی اغا پیر اور گلے کی زوم کوم کستے رونی ول داغا نہیں نورم خلق رو غلی دی اغا پیر مخ مخ دا گڈی دی گڈے نو دا ڈیم دی او دیر یو پر سکون از ہوے دی بالکل کسو کی چے چلا زو دے پر مولا لگ سکون ملاو شی اسی یو کھانا رو پھاتا شو بالکل تو سی دل دا کیرو تلڑای شو قدیر چالا تی بول ٹماٹر بھی غصہ اللہ دیو کیا خیر ہو مطلب تے دو ولار گونا نہ سمے گے یا تو بس کام خدمت دے گول گوالی ہا ہا او عمر جون دا سودے پخوے گا یارس بیخی ان سودا پخو کوئی وا خبر ہے تا گو کو سے سے تیر زال گونے کے ونا سے سے نا انشاءاللہ تے دو دلے بنس اب کیوں خدے تا اول نہیں دیا چاولی کنا نا غم میں چاولی دی ہا او اگا لگدا سے وہ چولے من مخ کے لون دے چاولی و زام او سے پسم وہ ہکے وہ چاولی وہ ہکے وہ چاولی اس طرح پہ کی ولی بشی و صحیح صحیح باہر خبر مردون چور سادی کور ستا لکسوتی نو خلا خو مونږ دا وکړای و چې دا د دې خپل زوی دی او خو ځل تا یو مصیبت دا چې ځل تا یو څو کمرې جوړ شوې وای کنه لکه څنګه چې په میشنې کې خالد محمود پولیټیکل ایجنټ او هغه ورته هغه یو پوینټ جوړ کړی و چې سیر او تفریح لپاره به خلک تلل وي سولې دل به سټی به یې کاوله چې دا شو چې زاید دا اوسه اوسه کس اجر ته چې اوسه کامرو دوی دا سه جوړ شي لکه په کراچي کې کاتو سه کاتلې وی هاکس به نو ولتا اوس مته چې خې کامرې جوړې دي خلک کرسي هر ویکند بولې نو دل ته به چې دا شو چې انتظامیا یا حکومت یو شی جوړ کی نو دا دوی به وسه لا پوزیشن او انکم به ارسي انکم به صحیح صحیح
ذاکر ډیر په سوچ کې ولړ یې خیر خدای څه چل دی نو بس دا غلا نظارو لم خیال دی هه لڑکی ذہن دے پورا ذہنی رغلا اور فزیکل جسمانی رغلا گیدرنگ کی خبر گرو تر میں سکم دغوی دا انڈرسٹینڈنگ وی اغلی لیول زیات شي انڈرسٹینڈنگ وی خو لیول زیات شي صحیح او بای چې مخکې دل تر غلی دا ډیم لا چې کم نه دته موږ تقریبا در سلور 15 زل مخکې راغلی هم خو دا اوس ډیر وخت پس راغلم ځکه چې امانس کې حالات ډیر زیات خراب وو او تر هغه ری وی ډیر داغو کنه د امنیت تخ صحیح نو وضع ټیک نه و نو اوس الحمدلله حالات بیا خوشو نو بیا راغلی او ماشاءالله څه څه یې ته کوبونو نیولو کنده را تجربه دا ډینګ کې به کوبون وی اے بالکل دا کې شتره دا کې مونږ مخکم پکې خور کړه یو ځل نیم پکې مونږ کړه مونږ پکې نیولې و خدا دو چې بس هغه خو یو دار چې دا ډېر غټ دی کنه د مونږ خو هغه سی هغه پروفیشنل نیو البته هغه د شوق پر هغه شو نو مونږ دا پکې مسلې وي خوشتا پکې هغه پیره مونږ زه دل ته کې دا بل ملګری نو ستای غریب نه پويګم چې دا څه سوچونو کې دا یې څه نو کې دا یې څه یې مسلې دلې مو په بوت کېم از غاینه نه واتلو یار دا وکړه دا څه صورت حال دی بهر حال شفیقا السلام علیکم وعلیکم السلام څه ولې شفیقا څنګه یې خی منډر ما واه څنګه یې څه ولې ټیک ټاک هم من دای بیا ته خلای نو اب تیر ځای چاو ته چې کوي ما کاوه او به دی وای شفیقا یم څنګه چاله خی چکر باندې اکثر ګرځي چکر ته خو چکر دا خو یو داسې زوی دی چې ډیر زبردست او تاریخي زوی دی ملواډ ډیم چې کم دی ها و دا خوس کر مشهور دی پکنیک دی پورا دی و دی لری لری لوکونه خلق دل تر درومی مونږ هر کلم چې څ ټور یا د پکنیک کو دی نو سر یو خدا مثلا د شډیر زبردست دوی دی کولای دی او بل دا چې دلته کورونا آبادی نشته دی مطلب ہائے ہائے تو زبردست ہے دا دیمی دیمی دے کے بینی بینی خوشبو کم یہ خوشبو کی کوزی سے بینی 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 خوشبو دا مال کے سخت خیر دے خیر دے انت چوبا ایسا لاتی خیر دے امن دے ایک دک دے چھ چھپ کھایو کہ چھ دے مرگر یو لے چھ کوارو تا پخاک اغه بلا منصوبه ر کینسل کوله چې ویل چې وبې ګرمو خو په میګار مې کړ کسه ناغه مې ها ویری ګود اوس کباب خو زه کاوه د خو خاص هي غرونه ولا کاوه غرونه ولا کاوه دا ملګری دا یو څه د ښکار نشته خان دا جی شنواز مو ویل کنه ور یک بولډر خبلوي ها وا چې ور بلکې مړې کې منځین شکا ور لایک بول روغ وړي څه مسله بي ني یک بول کم یو یک بول تا مې مو په پرسکلې ته مې بولو خی چلا تخاپاش وی ویلے تو مل وٹے دل مخکل دلای وٹے تا خو مخکل لو کادو ہاں دس یو چ تو سی مول منیو ہاں او زکه سره غلیا ہاں پارٹی بیا وک ہاں سچ سو یم ویلو کے بارے زغو چ زالے رغلے مو دا ٹولے لو کیدی مونگا خپل لو کیدی او کدا سے او یا دی گڈ وڈ ہم کوئی نہیں ہاؤ نو پرابلم ادھر رکھ کھولی ہے لوکا دو میں دغه ویڈیو مقصد ہم دغه لای چې دغه خلک روشي موږ دغه کلی خلی لو کیو ویني دغه وین وړ دم دینه نڅو کوله مخکې جوړ شوی دی فاټا ڈی سی تر سوري لون دی
ډیر خپلای پکنیک سپارت اوس لګي وبو کې کار نه دی خو بیا موږ نه دی کامه کله چې بارون وشي دا ملګری له چې دا خپړ د سیمه غیر نه کیږي څوک چې په خوي څوک غوخه په خوي نو د کوم زوینو سره هم چې کم خلک هم تعلق سوتي ډیر لاندې وړه نه تقریبا راوند اباوت 6-7 کیلومیٹر کی بیوی دس بیوی کا متنو دم لاندے اے متنو لام لاندے کو اٹھوڑ نہ پہ خال پلا تلے شی درخ کلا ای بیو خاموش و پر سکون زوی دای تو سی روتلے شو دخ پلا مل گری اسرا خ پلا فیم لو اسرا انجوئے کا ولا شو دا غزو یونس یونس څنګه چلله ډیر زبردست یار ته کوم چکرو ډیر شوقی او اکثر چوکر واه څنګه ته لګی دا غزو ډیر مننه ساکر جان او واکی چې نن په دې ته خپل کلی کلی شناورز دو مطلب سنی ډیر او مسمم خدای هاو غونم لګی مرم خدای بعد نه لګی ملګری رسی دلته دادی ملوا ډیم دی برانی ډیم دی خو چونکہ پدغه سیمو کې عمده غزوی نه دي چې خلک رسی دلته کینی نو دا ګوره چې ملګری راغلی دي ناستی یو طرف ته کاویم لګیا دی پخېږي بل طرف ته د غوخي پروګرام دی کړیم لګیا دی او ورته مرته خلک یې صحیح نو کامران خو په خوښه شول دی نو کامران خو دغه سیزن له دغه شان ډیر ښه انجوای کوي څنګه پکنیک خدای ډیر خپلای رہے مونږه توقع نه ډیر ژوند مزه زکه وکړه دنتا هاورو نو یا هاو سم قبلا شروع شو چې آیا چیلنج روغلو کنه د چیلنج دا شای ډیر زیات مزیدار شو مونږ ډیر په ماحول کې روغلو چا و به نه خ پر سکون ماحول به خو سم مونږ پر سکون زوی غتل راي نو ماحول هم پر ماحول هم الان کې وګونه وسم چا لګی دا ونه بوتي به تاسو وینو چې هغه نشو خوځي